Bismillahirrahmanirrahim. Lecture number 6, data types offered by C and their sizes. ठीक शो का ना? No دا बनन वही. Page number 52. اوس پورې مونږ دا contents cover کړل او third last دی data types offered by C and their sizes. ٹھیک شو. نارملی کچره وګوره بوک کې خو تاسو لیمیټډ ډیټا ټایپس لیکلي لکه یو سوی لیکلي دي کنه او دلته کې بیسیکلی که وګوره اورال چې لکه سی کې څومره ډیټا ټایپس دي نو یو ته وای درې قسمه دي پکې یو ته وای پرایمری ډیټا ټایپس یو ته وای یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپس دا په بوک کې نشته ښه دا ته زوم داسې وایم چې صرف تاسو لک براډر ویو د ته پته ولګي یو دی ډیرایوډ ډیټا ټایپس ټیک ده بیا په دې کې چې کم دی نو په دې پرایمری ډیټا ټایپس کې دی کیریکټر ډیټا ټایپ فلوټینګ پوینټ ډیټا ټایپ او انټیجر ډیټا ټایپ بیا دې په دې کې دی وایډ نو دا وایډ مونږ نه وایو دې ټیم کې مونږ ستاسو د کتاب مطابق چې دی یو به کیریکټر وایو یو به فلوټینګ پوینټ وایو او یو به انټیجر وایو صحیح ده ها بس په دې به ډیسکشن کوو دا یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپس دا هم فی الحال نه وایو او ډیرایوډ ډیټا ټایپس دا هم فی الحال نه وایو ټیک ده کنه چې دې ته ورسو کده دې سره ډیسکشن شو زبر ته بیا وایم چې دا اوس یوزر ډیفاینډ دی یا دا ډیرایوډ دی ټیک ده کنه لکه اوس وګوره ډیرایوډ ډیټا ټایپس کې چې کوم دي نو سټرکچرز دي اریز دي پوینټرز دي یونین دي یا رنګ یوزر ډیفاینډ کې چې دي نو انومریټر دی او ټایپ ډیف دی ټیک شو کنه ټایپ ډیفینیشن دی دغه رنګي دلته کې دا نور چې دی اوس مونږ شروع کوو د دینه کیریکټر فلوټینګ پوینټ او انټیجر نه نو انټیجر کې بیا ډیر قسمونه دي دغه رنګي کیریکټر کې دي او دغه رنګي فلوټینګ پوینټ کې نو دا به موږ اوس ډیسکس کوو ښه ډیټا ټایپ څه شی دی او دا څه لپاره استعمالي ټیک ده لومبه خدا وایو all C compilers accept the following fundamental data types to be assigned to a variables ویریبلز ته چې کله مونږ ډیټا ټایپ اساین کوو لکه کله کله مونږ سره وی انټیجر لکه ان سی وی ان سی مونږ کمپیوټر ته ورکو ټیک ته نو دا غیر لپاره مونږ لیکو انټ چې انټ لیکو مطلب دا چې دی ویریبل کې به ان سی سٹور کی ټیک شو پای کې به کیریکټر بیا نه سٹور کی لکه هغه لزه ای بی سی بیا نشم ورچولې هغه ویریبل ته پوهیږئ کنه ها بیا ورپسې دی فلوټینګ پوینټ کې د اشاریو والا ان سی اچو چې کوم کې ډیسیمل پوینټس وي پوهیږئ کنه ها دې کې چې کوم دی نو دې کې سوي ډبل پریسیژن فلوټینګ پوینټ ډبل یا فلوټ سمپل فلوټ ها بیا چې کوم دی کیریکټر اوس کیریکټر ډیټا ټایپ کې چې کوم دی نو سی آی کې مونږه کیریکټر اچو آی کې مونږه انټیجرز یا فلوټینګ پوینټس پکې نه اچو پوهیږئ کنه پوهیږئ لکه ان سی پکې نه وایو چې وشاریو ول ان سی پکې نشو چولې کې به ای بی سی اچو پوهیږئ کنه ټیک ده کنه نو دا درې قسمه ډیټا ټایپس دي اوس به 1 بای 1 وایو دینه دومبنه دی انټیجر څه شی دی انټ یا لانګ دای چې کوم دینو په دې بوک کې لیکلي دي ټیک ده ټایپ انټیجرز ار هول نمبرز دا هول نمبرز دی هول نمبر څنګه شروع کیږي هول نمبر څنګه شروع کیږي 0 نه شروع کیږي یوي نیچرل نمبرز د 1 نه شروع کیږي او هول نمبر څنګه شروع کیږي 0 نه نمبرز with a machine dependent range of values یو خاص رینج اف ویلیوز وی لکه مثال په تور باندې اوس باغ رینج عزت زو یم چې د دې رینج نه والا دې رینج پورې به دا ویلیو اخلي a good programming language is to support the programmer by giving a control on a range of numbers and storage space لکه چې تا د پته چې دی ویریبل کې به دومره پورې ویلیو سٹور کیږي او دا به دومره ځای نیسی په میموري کې نو هغه لپاره په سی کې د انټیجر د لپاره چې کوم دینو سو قسم دي سی هاز 3 classes of integer storage namely short int او long سی لانګویج کې چې کوم دینو د انټیجر د لپاره درې قسمه مونږه رینج ساتلې دي یوې لکه اوس هغه ټیبل کې به اوس مونږ وایو لکه دا درې قسمونه دي چې سی کې مونږ په دې قسم یوې شارټ آی کې لګي کمی ویلیوز راځي یوې انټ آی کې چې کم دینو تقریبا دا غي خپل سایز وي د سایز مطابق پکې راځي ټیک تا کنه لکه اوس د دې مثال بزده سي والما چې وړو کې بوتل د پیپسي بیا لګ غټ بوتل بیا لګ دا غینه غټ بوتل بیا لګ دا غینه غټ بوتل ټول د پیپسي بوتل دي ټیک ده کنه خو هغه کې چې کم دي د لیکوډ قیمت هغه دغه پکې د لیکوډ ویلیو پکې لګا زیات دی
ټیک شو. نو دغه رنګې دا د سی کلاسز چې دي د انټیجر یو د شارټ په دې کې بلګه کم ډیټا راځي، انټیجرز به پکې راځي خو د انسو رینج به پکې لږ کم ځکه د میموري کې سایز کم دی، بیا و پسې دا بل لږ زیات دی او دا بل لږ دا غي نم زیات دی. نو دا خیر دی اوس ډیسکس کوو. د ټیبل کې د دې ویلیوز ما لیکلي دي. شارټ انټیجر ویریبلز ډیکلیریشن سټیټمنټ هاز د فارم. اوس کچاري یو ویریبل ز په انټیجر کې ډیکلیئر کوم نو سب لیکم انټ به لیکم اډم بیا به د ویریبل نوم لیکم لکه د ز به لیکم انټ ایکس یا به لیکم سم یا به لیکم کاما آی یا به لیکم کاما کې. نو دا ویریبل قسمونه دي په دې بوک کې صرف تاسو ته لیکلي دي انټ ویریبل سیمی کولن او تاسو کوم دی پریکټیکلی دا سیم لیکل شي انټ ایکس سم آی کې چې څومره ستا پکاري څومره ویریبلز ټیک ده. ها اوس چې دی generally the number of bytes set aside by the compiler for the above data types are given as in the table. اوس کچره مونږ وګورو چې د سی کمپایلر چې دی سی کې چې کم کمپایلر دی هغه د ویلیوز د دې لپاره څه صحیح دي. لکه اوس انټیجر د لپاره چې کم دینو څه شي خېری 2 بایټس دي، ټیبل کې دا ویلیوز دي. د انټیجر د لپاره چې کم دینو څومره بایټس دي 2 بایټس دي، په میموري کې به دې 2 بایټس ځینی سي او د دې قیمت به د ماینس 32768 نه شروع کیږي د ماینس نه او تر د 32 پلس 32767 پورې بزي او د دې په فارمیټ سپیسیفایر وی پرسنټ ډی فارمیټ سپیسیفایر مونږ بعد کې وایو ټیک شو کنه. لکه دا پرسنټ ډی مطلب دا چې دا ډیجټ دی دا ډیجټس دي صحیح ده. نو دې کې چې کوم دی نو ماینس ډیجټس هم دي او پلس ډیجټس هم دي د دې رینج نه والا دې رینج پورې کزه دی له قیمت ورکوما او په دې کې سٹور کیږي. کدی نه کمیږي د ماینس 32 نه یا د پلس 32767 نه زیاتیږي لکه 768 شو نو هغه ویلیو به بیا پاره کې نه سٹور کیږي. پوه شوې دا رینج دی د پاره ځکه چې د دې د 2 بایټس رینج هم دومره یې 2 بایټس کې د دې نه والا دې ویلیو پورې سٹور کیدی شي. لانګ بیا لانګ چې دی دا به لیکل کیږي لانګ او د دې چې کم دینو نمبر اف بایټس د دې 4 دی د دې ماینس وګوره د دې ویلیو لګه هاي ده لکه ماینس کم زیاته ده او په پلس کم زیاته ده د رینج دی او د دې به ال ډی دا څه شي دی پرسنټ ال ډی د ال ډی مطلب دی لانګ ډیجټس یا لانګ انټیجر لانګ انټیجرز دا لانګ انټیجرز دی دې ته مونږ وایو پرسنټ ال ډی دا په پروګرام کې بیا مونږ لیکو ښه. او یو دی ورپسې انساینډ هم 2 بایټس نیسی او د دې چې کم دینو څه شي دی 0 نه والا تر دا 65 535 پورې چې کم دینو دا چې دی پرسنټ ایچ یو ټیک ده کنه. تاسو په دې کتاب کې دا فارمیټ سپیسیفایر ورسره نه دی لیکلی چې دا ضروری دی چې لیکلی وي پر سره چې دا مونږ پروګرامینګ کې استعمالو ها او دا فارمیټ سپیسیفایر روس سره روانو کې دي شي هغه کې ویچ ته بوک کې بیا به ډیسکس کو خیر ټیک ده ها. دا پروګرامینګ کې الریډي اوس فلوټینګ پوینټ څه شي دی فلوټینګ پوینټ چې دی نو مونږ فلوټ هم لیکو ډبل هم لیکو لانګ ډبل هم لیکو د ټایپس دي ټیک شو. floating point number represent a real number څه وی 7 decimal places کې وی 7 digits precision وی د دې چې کم پاتې کم دی په څه کې وی q by p شکل کې لیکي یا p by q شکل کې لیکي ریل نمبر زغه ته وای کنه چې پوینټس کې راځي دا سی وی کنه ها. نو فلوټینګ پوینټس چې کم دي نو دی اشاریو والینس وته وي ډیسیمل پلیسز چې پکې وي او دی فلوټینګ پوینټ کې سمي 7 ډیجټ پریسیژن کې وي لکه 7 اشاریو نه پسې وین سی وي. floating point numbers are denoted by keyword float د دې لپاره موږ لیکو float څه لیکو float. when the accuracy of the floating point number is insufficient کله چې floating point value د set values نه زیاتیږي لکه اشاریو نه پس د وینسو نه زیات را رواني نو هغه سره بس کې we can use the double and long double بیا وته موږ د float په ځای لیکو double یا long double to define the number ای کې بیا اشاریو نه پس کې وی اشاریو نه پس 16 پورې سی وی څه کې وی د اشاریو نه پس 19 پورې سی وی هغه څه کې وی د اشاریو نه پس کم دینو تر دا ویلیو زیاتیږي پکې ټیک ده. نوٹ دغه نوٹ اوس تاسو دا خبره یاد ساتئ چې کله 32 bit operating system وی کنه the size of integer variable is extended from 2 bytes to 4 byte
دا خبره یاد ساتئ دا کتاب کې لیکلې ده چې تاسو چې دی کلم کمپایلر 32 بیت شي نو هغه سایز به د انټیجر ویلیو په دې ټیبل کې خو ټول لیکلې ده کنه خو د انټیجر ویلیو به بیا 4 بایټ شي انټیجر به بیا 4 بایټ نیسي په میموري کې ټیک ده که کمپایلر چې کوم دی 32 بیټي او که کمپایلر 64 بیت شي نو بیا به د ویلیو به ورسره هاي کیږي دا ډیپند کوي ها float variable declaration statement has the form float variable لکه زه چې دا لیکم دا float نو څنګه به لیکم float او variable به لیکم یا به لیکم د example دی float average avg می لیکل دي او semicolon صحیح ده usually the number of bytes set aside by the compiler for the above floating point data types are given as in the table ٹھیک شو اوس دې کې چې کوم دی فلوټ چې زه لیکم نو دا 4 بایټ نیسي 4 بایټس نیسي څومره نیسي 4 بایټس نیسي په میموري کې او د دې چې کوم دی ویلیو دا 1.2 پاور -38 نواله تر دا 3.4 پاور پلس 38 پورې وي د دې ویلیو ټیک ده کنه او د دې فارمیټ سپیسیفایر وی پرسنٹ اف سویه پرسنٹ اف ها اوس دلته دی ډبل د ډبل ویلیو چې د نو سی دا په میموري کې څومره ځای نیسي 8 بایټس نیسي د دې 2.3 ایکسپوننشل پاور چې دی د دې سویه -308 نواله تر دا 1.7 پاور ایکسپوننت د دې سویه 308 پورې و او دې ته وی ال اف خو سمال ال اف ها پرسنٹ سمال ال اف نه دا ظاهري لانګ ډبل فلوټ دی ته وي بیا پسې دی لانګ ډبل چې دی هغه د 12 بایټس نیسی دا په میموري کې د دې ویلیو رینج چې دی نو د 3.4 او ایکسپوننت وی -434932 1.1 ایکسپوننشل پاور ای وی دی 4932 او دې لپاره لیکو پرسنٹ کیپیټل ال اف د دې فارمیټ سپیسیفایر لانګ ډبل وته وي لانګ فلوټ صحیح شو کنه دا د دې چې کوم دینو رینجز دي د دې ویریبل سایزز دي تاسو ته په دغه کې راتلی شي په ام سی کیوز کې چې فلوټ چې دینو په میموري کې څومره سایز نیسي څومره بایټس نیسي 4 نیسي 6 نیسي 2 نیسي 3 نیسي تاسو به دا یادوي دا ټیبل ټیک ده دا چې به لیکلي لانګ ډبل چې دینو په میموري کې څومره ځای نیسي او د دې فارمیټ سپیسیفایر څه دی ټیک شو نو دا به تاسو چې کوم دینو یاد ساتئ ها رینجز هم یاد راتلی شي خو رینجز ډیر کم راځي یا د سایز ذکر راځي یا چې کوم دینو د فارمیټ سپیسیفایر ذکر راځي رینج ډیر کم راغلی دی خو که چېرته ډیر ټیکنیکل کسونو کې دي شي رینج خو رینج نه چي خو خیر دی بیا هم تاسو یاد کې اوس ورپسې دی کیریکټر ډیټا ټایپ دوه شو کنه اوس دی کیریکټر ډیټا ټایپ چې دی کیریکټر ډیټا ټایپ دا د سی ایچ ای آر نه ډینوټ کیږي سی ایچ ای آر مونږ لیکو دی لپاره د دې چې کوم دی سوي ا کیریکټر ویریبل کین اونلی سٹور ون کیریکټر یو کیریکټر په دې کې سیو کیږي ان ایگزامپل اف ډیکلیریشن اف کیریکټر ویریبل از سی ایچ ای آر او سی ایچ صحیح ده 4 سی ایچ صحیح شو کنه سیمی کولن نو کوس دی کوم زویم چې د دې ډیټا ټایپ چې کوم دی نو ډیکلیریشن څنګه کومګه دې مونږ لیکو سی ایچ ای آر مونږ ولیکو دا په میموري کې څومره سایز نیسی څومره بایټس وي 1 بایټ ٹھیک ده کنه د رینج وی -128 نه ته 127 پورې او د فارمیټ سپیسیفایر وی پرسنٹ سی مطلب کیریکټر بیا دې ورپسې ساينډ کیریکټر دام د دې سایز هم ونی دام هم د کومره رینج وی د دې او د دې په فارمیټ سپیسیفایر هم دی خو دلته کې به صرف لیکي ساينډ سی ایچ ای آر نو رینج او فارمیټ سپیسیفایر به مغی او دا غرنګ بیا په دې کې وی انساينډ سی ایچ ای آر 4 دام 1 بایټ نیسی او د دې رینج وی 0 نه تر دا 255 پورې او د دې فارمیټ سپیسیفایر هم پرسنٹ سی وی ٹھیک ده نو د ټولو پرسنٹ سی وی او د رینجز کې د انساينډ لکشن د ډیفرنس وی انساينډ چې دی ډیفرنٹ وی او کیریکټر او ساين 4 چې وی دا دوانه یو رنگي وی ٹھیک شو دا غي کې څه ډیفرنس ني صحیح ده خدینه پس چې کوم دینو بیا به ډیسکشن کو فردر سره روان دي پسې ټایپ کاسټینګ نو ان شاء الله چې هغه به نیکسټ لیکچر کې ډیسکشن کو پاږي باندې او هوپفلی چې تاسو په دې پوه شئ ثانک یو